اے مرګری یو من صبر وکړئ جی دغه چاول تاسو مخوري شبیرا دې میلمه د پاره نور نوی چاول لواله او دغه چاول تاسو سیټ ټکی دی زه یو دوه منټه کې رالم ٹھیک دی جی بدنامی کو رہے دل تک پتہ نہیں چھ پچاولو کی زہر میلا کرو یا نور دس نقصان دہ چیزوں میلا کرو سر تخاری چیز ماں خلاف چالم سوال زکا دی دل تک غلط حرکت کو او د دې غلط حرکت نتیجه به هم تا ته رسی په کوم چاولو کې چې تا زهر یا بول سه نقصان ده شیزونه میلا کړی دي هغه چاول به وسته خوري شبیرا راوړ الک هغه چاول کم چاول چې د غند کړی بس نو معاف کا یا به غلطی نه کیږي ادا چاول زنه خورما ها معاف تی کما تم رغټه غلطی دی وکړه مال دوم رغټه بدنامي ګوره او تازه معاف کما دغه چاول به وسته خوري که په زور او که په رضای او چې سنه تیجه موصول شو دا غیزی موار بم تای الکا شاب راوړه کنه یار دا چاول زسه کې شاب اله خورم زر ختم کړه ټول چاول شابش ده دقه شانتی خی چې سدی کرل هم هغه دی وریبل کچا ته پوسکو زمنګ سره د سی سی ټی وی پوره ریکارډ شته ملګرو تاسو هم د دې هوټل وال په شانتی دا سوچ کوی چې دا کس مړ شو خدا سینه ده قصه لا پاتې ده اصل خبره دا ده چې دا یو غریب دی او د لرغو پټال کی کار کوي نن د مالک دل روټی نه وراوړي او دا کس ډیر زیات وګه شوی دی سلور بجی دی او دوری کی دس میرات خراب دی انے کو سر ڈوڑے رانے اڑا وہ مقام ہوٹل دیں جب کسے 500 روپے دی جب ہوٹل والے بھی سما کسے اللہ کو نظمہ گزارا بوشی حالات میری زیادہ خراب دی مینیجر صاحب 500 روپے رسر دی چاول لبنے او خروا اے مسلمان دا 500 روپے چاول کی گی نوی نوی طریقے دا خیرات راوتی دی پوشوے پاتہ سو روپے جی کم دے کلو دے دا سار نہ گاد دم رن دے راغے لگا دا خیرات مار چی راضی دا 50 روپے دی والا اسی دا زال شابہ نو سر نہیں مزدور کر مزدور کر جی پر مزدوری کو ما تا پتہ دا مزدور کار نہیں خو خیرات مار پوشوے ز تے ما دا 50 روپے چاول نہ کیگی او ز شابہ الا دے زین ز شابہ مڑا س نو کار جوڑ کر لسو کو شلا سر دی سو کو لسرا سر دی دا وہ وتو سو روپے چاول بو پرے تا قد مزدوری اگر روپے دی چتا سو ویسے ملګرو د خېټې غم دومره و چې دی په غلط کار مجبور کو او د دکان نه امچوره راواغستا او په دغه خپل پلان کې دا سړی کامیاب شو السلام علیکم وعلیکم السلام بجان لرو صبح امچوره راګه خجه خا دوستانو مونږ هیڅ کله دا نه وایو چې دی غریب کس ښه کار وکړو بلکې مونږ دا مثال درکو چې د خېټې غم انسان په څه جرم هم مجبور کولای شي مونږ ټول لپکار دی چې په خپل چاپیرچل کې د داسې غریبانانو خصوصي خیال وساتو چې دوی په غلط کار کولو مجبور نه شي دا ویډیو د خپل ملګرو سره د صدقې جاریه په تور باندې ضرور شیر کړئ شکریہ